السلام علیکم گران مینوالو زیم ستاسو قربا ستاسو رور ستاسو ملګری وسال اصغر د خپل یوټیوب چینل سره زتا ستا په خپل پروگرام ایجوکیټر کې هر کلی وای
ملګرو کو تاسو اوسه پورې زموږ چینل سبسکرایب کړی دي، نظر تر نظر زموږ چینل سبسکرایب دي. ان شاء الله چې کوم مزید نوې پوسټونه راځي چې تاسو د هغې نه باخبر اوسېږي. هر کله چې تاسو چینل سبسکرایب کړئ او دې سره خوا کې ټلې دا بټن دا ووخې، د ټلې د دباولو یا د کلیک کولو یا د پرېس کوم مزید نوې پوسټونه راځي چې تاسو د هغې نه باخبر اوسېږي. هر کله چې تاسو چینل سبسکرایب کړئ او دې سره خوا کې ټلې دا بټن دا ووخې، د ټلې د دباولو یا د کلیک کولو یا د پرېس کولو مطلب دا دی چې موږ کوم نوی ویډیو جوړ کوو، نو هغه ویډیو به فوراً تاسو ته په میسج په ذریعه باندې که موبایل باندې ستاسو نیټ آن وي یا تاسو نیټ باندې خپل آی ڈی دا آن کې، نو زمونږ هغه نوې ویډیو هغه تاسو ته فوراً چې دی هغه به درشي او تاسو به زمونږ د نوي پوسټونو مطالعه چې کوم ویډیو هغه تاسو فوراً دا کتلی شي. ستاسو نه اجازت غواړم. ستاسو کوربه وسال اصغر. السلام علیکم.